السلام علیکم د پیج ټول ممبرز ته او ایڈمنز تاسو ته سلام کوم. نو دا زه د خپل کالج نه لګیا یم یوې ټایم که نه او داسې کار دی که نه چې دلته اوس زما په مخامخ چې دی درې جینکې لاړې او هلکانو سره په فون باندې خبرې کولې که نه او ویې راوځه وایي زه درته دې ځای کې ګیټ کې بهر ولاړه یم او وایي بیا به مې چې دی کور کې ډراپ کړې. زما په مخ کې زما په سترګو باندې زما په سترګو په مخامخ باندې چې دی دا دې لاړې شرم وله نه ورځي. لکه زه هسې سوچ کوم که نه میم دوی به چې د خپل پیرنټس له دوی پیرنټس به وایي چې دا دې لور مې پریکټیکل له لېږلې ده او ورته به یې ویلي چې زما ایونینګ کې پریکټیکل ختمیږي او بیا راپسې راشئ او هغه چې دی خپل مور او پلار له دوکه ورکوي لاړه هلک سره په ډیټ باندې که نه. نو اوس هسې سوچ وکړئ که نه دقه هلک چې دی عمدې له دوکه ورکړي که نه او سبا عمده جینۍ چې دی په دې پیج باندې کنفیشن وکړي چې یاره زه داسې فلاني هلک چې دی زه داسې بوتلم او دا چې دی را سره وکړو. نو اوس تاسو په خپله ووایئ د جینۍ غلطي ده او که د هلک غلطي ده، د دواړو غلطي ده. خو د غلطي د جینۍ ډېره ده. خو جینۍ غواړي نو ځان چې دی د هلکانو نه ساتلی شي، خو اصل کې جینکۍ په خپله کمکلي دي، بېوقوفې دي. زه به ټولو خپل سسټرس ته به ووایم چې پلیز په دې هلکانو باندې ټرسټ مه کوئ او تاسو لکه ملاو به شي درته. خیر زه به خپله مې لکه په فیسبوک ریلیشنز باندې زما بالکل ټرسټ نشته، خو خپله ما کتلي دي زما فرینډز هم دي که نه، لکه ما سره ایډ هم دي په فیسبوک باندې. هغوی چې دی دوه فرینډز مې دي، هغوی چې دی په فیسبوک باندې چې دی لږ سره ریلیشن جوړ شو دا اوس الحمدلله واده شوي دي او ښه خوشحاله هم دي. نو ضروري نه ده چې تاسو ته مکه شانته ملاو شي. نو پلیز تاسو خپل خیال ساتئ، خپل عزت خیال وکئ، خپل خاندان عزت ته وګورئ، د خپل مور او پلار عزت ته وګورئ. ګوره ټول عمر به چې دی که نه تاسو له څوک داسې دغه نه درکوي. نو د مخکې د افسوس نه پکار دی چې تاسو اوس په خپل ځان باندې غور وکئ او دا هر څه ختم کړئ. پلیز زما دا میسج چې دی ایز ا سسټر ایز ا ایلډر سسټر یې واخلئ چې څوک جونیئرز دي زما نه ایز یو پردی جینۍ را واخلئ. خو بس دا میسج چې دی که نه لږ शेयर कीजिए और ब्यूटिस्तान पेज लाइक करते रहिए। शुक्रिया।